شول از غم زین ناتوان زڑکای لامی دی پتا مات درمان زڑکای نور می شول از غم زین ناتوان زڑکای لامی دی پتا مات درمان زڑکای لگر اوڑا تکور زخمون مار اوڑا لگر اوڑا تکور زخمون مار اوڑا وگرن آخر دد انسان زڑ گئے لامی دی بیتا دیر غف تلویزان دیر خوبو قدر منو لیدون کو اوریدون کو السلام علیکم ورحمت اللہ او خوشاله یو چې نن ورځ بیا هم د تاسو په درنه خدمت کې حاضر شوی یو. هیله من یم چې تر دې دمه به تاسو روغ او د صحت کلمه مو په تن وي، او همدغه شان لکه څه ډول چې تاسو ته دغه د نهیلي زړونو خپرونه په اونۍ کې یو ځل خپرېږي، چې په دې کې هغه غربا، هغه مساکین، هغه مظلوم، هغه بې وسه او بې کسه کورنۍ چې تاسو یې وینئ، موږ هغه کومک چې تاسو یې زموږ سره کوئ، موږ یې هم همداسې خلکو ته په خپل وخت باندې رسوو. نن ورځ هم د خوست ښار اړوند د دغې سیمې نوم څه دی؟ سرکی تیګه. سرکی تیګې ته روغلی یو. په دې کې یوه ډېره مظلومه بې وزله کورنۍ دو مخکې مه هم یو ورکوماکې سره کړی وو، خو د دوی د بار بار غوښتنو په واجه باندې نن ورځې بیا هم روغلو دوی ته چې دوی سره بیا کوماک وکړو. ژمي شپې ورځې سوړه هم روان دی، دوی هم غریبي زیاته ده او مشکلات زیات لري. دغه خور هم کونډه ده، خوند یې وفات دی، وړه ماشومان ورپاتې دي، یتیمان ورپاتې دي، د سرپنا دپاره هم ځای نه لري. یو ورور دی، هغه هم مزور دی، مریض دی، هغې سره شپې ورځې هغه سبو کوي. دوی سره به هم خبرې وکړو چې دوی د خپل مظلومیت، خپل فقر او محتاجي هغه تاسو ته څه ډول بیانوي. خورې، څومره وخت کېږي چې خوند وفات شوی دی؟ خوند مریض وو، چا مړ کړلو، په خپل مرګ مړ شو. څه مشکل وو چې مړ شو؟ سدارې پټي مټي اخیلې کې مې سره کړل. ما په دغه هغه کې دا پټي هغه د چا ملو سر نه پرېږدي چې داسې نامعلوم خلکو ویښتونه غ شو، شهید شو. خو یعنې مقصد د قاتلینو معلومات نشته چې چا مړ کړلو، خو داسې چې چا مړ کړلو شهید شو. خو نو څومره وړه وړکې جلکۍ دي ته نه پوتې دي؟ یو مې ملو سر د توکو لور کړه، یو یو وکړو سار بله سپي دي، یو دغه ده درې جلکۍ دي. دغه وړه وړکې جلکۍ چې ته نفوت شول، خوند یې شهید شول، او اوس د شپې ورځې چېرته تېروې ته؟ اوس ملو سر دغه په ګنۍ کې یم دلته. دردونه مې غریبان دي، مولۍ صاحب دغه خاورې کړې دي، چې سېده مې شا کوم شای چې لاس کې وي. دی تر وي نوره ملا صاحب چې دی دې غو پلور مرګ دی، خدای کې مرګ دی، تو کو مرګ دی چې سره نیولي دي یو دې وکړي جلکۍ ته ته سمانه تر وي دی خوري چې بیا تمام شي، چې نه وي ملا صاحب بیا دی تو ته خشول وي. چې ملا صاحب ته زنګ ووایم ته به سمان جوړوي چې هم وینو غریبي دي. خوري چې دغه خوند وفات دی، څو کله به کېږي؟ درې کوله کېږي. یعنې په اول وختو کې چېرته ته اوسېدلې؟ غنۍ ته راغلې، ورور سره اوسېږې، چا سره اوسېږې ته؟ دغه ورور دې په واز کې سرګېده. ورور مې ملا صاحب اول تکړه و، ښه وو د اشپزي به یې کړې. اوس ملا صاحب ښه وو، دا یې بس ووشه اوسو دارې مظلوم ته خپله خلکو ناستې سپې دي، ورته غریب دي. یعنې دا نه ګېست شینې سوی دی په چېرته اشپاز وو؟ اشپاز وو. کور بره رایې وتلی دی اوس؟ وتلی ده. لسونه دارې ژوبل دي، سورات دارې ژوبل ده، ښه ورځ زمانې بیا ورته لګیا دي، ښه ورځ سورات دي.
نو ته چې وسره وسېګې دغه یو کوټه دې کړې د چا ممکن اوس یو نام له سره دا کوټه یې کړې د شدا کوټه مو باسه د خپل نام نه د شته سره وزن نه وزن په څه کې ووتی چې کای بلا تا سم بلا وامو دغه تا ا دغه زی خو کړیا غد ورور لندوي دغه ستر زاد سمره دای تقریبا چې مکتب یې درس یې ایسو کولو د ستر زاد یعنی په بازار کې پلش کې راه کې یګې د واژنې په تکلنې عمر کې دای د مزدری کې دمر شل انزو سل په چی جوړوي مې رزید مرد شه یمونیم شلا نو نو سه دوا سه و کلاوري دوا وی کلاوري نو سه دونی سه وا دی شو د خپل ځان زړګې لامې د پتر مات درمان زړګې نور می شو لز غم زین نه تو آن زړګې خوشاله نفس رسیدې نو لو صاحب چې جوړ خو نی پروشي صدا کم کم شای پر رو رم در یه غم نکشی چی تایی کنیش سمان پر رو دی اون دا غزای دی واشا دی پو واشا نیم مکتب نو تلای دای چی دای غریب پلش کی بزرگ که واشا دمار آقای چای بوارد چی پر رو دی هر بی مامولو سر دید موسیم تا سباق یه لاز واشا خاقا بو کستر چی و تو دی خنا چی پلورشتان همین تایی چی تری که مولو سر و خدای دا ای خلق سره ډیر خو کې نو نو سره چې تاسو په ما کې بیا د خپل کاټو ځان دای له نو نو سره چې ته مو تروري داسې مزل خلکو ته ډیر کلی نو نو سره خدای فرض د باندې د دې روانه کې لکه مو ا خوري فل حال مو ژوند سره تیریږي وړه مشمون دی هم دی دا چې مریضون شي مریضای ته دوای واس لري یا نه کر کې د خروب د پوره چې خوب د پوره ضرورت شیون چای ګوړه برا وړو دا شیون په کر کې شته نشتا د ژوند سرګې تیریږي نو ور کې نه سن صدمره چاندار کوي د کني کې سره کم سره دا وړه مشمون ته دا د خروب شیون یا د ضرورت شیون برابر وای خدا هدو ملو سل چه دورون همی کم شهر را ریپوخی که باشه دای کم شایوی بودیه تای نو بسیه چه مونک سر دا خوریون همو دی اتیمون دی سرپرس نشتا کم شای دای ملو سل لکه پوخ که دای رو که باشه ملو سل دا سیاد همو مگون ملو سل داری لکه غنم و زقوط آقای باشه فرمونی نگاری ملو سل تا کم آکس را که باشه دا سیوی سوری تا تو هنیو بیر کری ملو سل دیر ملو سوری اتی چې چا سره خبر نه وي نو له سره په خوره زنه وي سوري وي نو له سره دوه دنې مو سره په پلاش کې کېنیا چې شي ته کې دي کله کله د زمان داسې وي کې دای شي یا داسې شوي چې د مریضون وي او ته ته خفاوي او د دای د دوایې د علاج واسو نه لره نو له سره دې نه دا و دې زاین مریض ته نو سره دې نه کې مي کې دې په دای پلاش ته لګم نه نه شته او جوړ دې نه کام شي تابا پوښي نو سره نو خو ملو صاحب صبر په کو کنه چې ګر خو می هر شای په زړه مو مو نه دې چې دې داسه نه می دری دی مولای صاحب نه دې مشره دې که زمان دې مشره دې دای باندې ملو صاحب سترو کې د پاسې می زړه وو کدا په اول کې سي می بیا بل چې ور کدا په اول کې سي بیا دې چې کین را دې دې اخیری دا سر دې دا ورګي جلکای خو دا سي جمعې یو پورتي یا بوت مټ دا شای په نه نه وړي وې دې نه وړي مله ساي تای تر نو دا ما کوم دا سر ما ته ځل دې دوه بوتي نه تا نو د کر کې مو دا وان دیار گزارا سرګې د سر چې ته ته کوم شي مور مقصد هغه د پروګرامای زیدې اوس د غوړ سره ته وسیږي یعنی د غفل حال مو د ژوند د غوړ سره ختمې دي نو سر دا کې چې زه خپل خای مو نو سر دا خو وې دي نه پر دې خزیدې مو نه کفل بیا خو تاسو نو له سر چې څه کار مو ته خای د انش پز سره کولم یعنی که تکلیف یې مصیبت یې خو ما ته زه تیر وامه تکلیف اشته مو
زکه تکلیف آشتا بود که جلوکای دیس رای دای خوان ده چکل شهید شو لندر او رو نسکی نلرن؟ تو دیابی رای خدای نشتا ملو سایدی و پیلا موری دو آقای زمان و سرو سیدی شا مریزه بیا چری بی غیسه بیا شا مونگی دلی لدلا رو تا رو استو باسی بای خدایی لامو دو ملو سا بیا شا تو ایلا مودو چی دونده کمک تای موس رکی ملو سا بشا دونده کمکی مدیس که وقت خلقای در جندای یعنی خاک سرداری در خاک دای پاکو کی ملو سا بچا کم توس رکو ماخی خور دا چی ورور سره دی وخت ریږي دا ورور دی مزور دی مخکې لکه او اوس خدایم سوی دی اشپاز وو وجود یې مو ولې د مکمل دغه پوستکی سوی دی ډېر خدای دې مرګ نه بچ کړی دی نو ورور دی چې دی دغه یو ده دوه دې مولو صاحب بله دا دی اوټوګن ته کې وړه خلکو نه یو دی دی دوه سره ګاډه دی دا کار کې کړ یا د اسمر بری کې وی درې زره وانه تو دا ور کې لګای و شای درس نه وتلې دي تعلیم نه عامه نو تعلیم نه وتلې دي درې سنم که غم را کوي خیر به تا غم را کوا دامی که چه ولی به ملو سر جل کاری خو غکلی مختب تسی جل کاری سر کلی جل کاری سر دا ور که چه دی ملو سر دامی ولی دیغ غریبای ملو سر غدی تولا دنیا سبکو تسی دای ملو سر چی کسا می اکورتا بی وسی دو تر می آنش تو هم دی منا پستر گو چیز غمال شما چی غیبا حالا وکڑا چی خوان دی چې ژوندای وو چی کاروبار یې کړلو ملو صاحب مینځه کې اخره پټي اخره ملو صاحب ته زلو ټی کور یا کړو زنا د زنا یا کړه شای کړه یعنی خوان مې چې ژوندای وو ژوند مې ډېر خو دې صاحب ملو صاحب نه دې مریضه ته خبر نه غلي ته نه خاطه نه بار خلو مشه خو خونی هغه مو کړو خدمت شدای آقا تا خفا نو ملو سایب دیوی کامی تا غنی تا گولی چی تا یا غورای تا مریضای تا ملو سایب از خواه ورا لنجای مو پسار بود ملو سایب سنم که غم را کبی خیر بیتا غم را کوا خسر سر تا غم را دا چی خوان دی کم ویرزن شید شوی دی درای کل تقریبا کی دی پا دا درای یو دوانی مو کلو که دا جوان که کم دا سی و ترخا خطرات دینی تیر شوی دو جا آقا تو تا دیر از رخ فکوون کی وی یا دیر دردوون کی وی یا دیر غم جنه کون کی وی دا سی کم یوی و کیس را کارتا مو خمخ شوی وی آقا تا ویایی بیرنا ملو سیبارا تان تکی کمو شایش خواهی نواخ تا داره تا در تکلیف و موکه ایتا پوشکایت بلتا چاعت گفتار و نکڑا چاعت گفتار و نکڑا نو دست وقتم رو غاله دایی چه ولما شمان توست جوری دایی خروک دی پارا یا چی خوک دید پارا دستید شی نوی چی تو دیتا ویر که؟ ها مدو سرطا خانی تیر دی خام خازا که چی پلوری نشتا کتی مون دی چی بوتی نا نگولی چی قطی نا نگولی ملو سر چی دو سدو گاری شی بلشای نا نگولی دا که بلکی نا خوکی دی دای بودیا گواندیون سرمو گزارا سر گیدو دی یتیمون سره تو سره د گواندیون داس خص خاص کومک شه د سرکی یا مخو مړی یا زکوت سرسیا یا داس چ کومک د سرکی کنه د سرکی ویل نه مولا سپ کلا چې وا خو یې مون کلا دا نه را کان کار کی دی وا و زی بل انټر نه وای چې هر کان حال کی دی چې مولا سپ و خون خالي کی دی اها اوس نه خبرداري واخ ته مولا سپ خور غلی کی دی شو مون کلی کی تو سر خور دا کو ماک چکو دا خو مگ ندی سر کو بلکه دا من سر خاله کو ماکی دا خبروانه خال کو پا کو ماک نیچه لیگی تو سر چچا دا کو ماک کرده دای
مته زو کتر په پیرو کړی دی دا زو کتر په پیرو زتو ست ډیر کم تو څ خپل ضرورت خپل په وچلا وای چې کوم ضرورت مې وي هغه ضرورت خپل په وچلا وای چې شته ضرورت وي چې مش په ورځ هم دی الله سفره دی باندې خالص لوکی دا 15000 روپۍ دی دا 15000 روپۍ مونږ ته جی سه ببری او زو کتر کړی دی وای چې لاس به وزل خلکو ته مجبور خالتا خپل واحد باندې ولې سوا د 15000 روپۍ په څوک ته ونيسا شاهه یې نو څو سره دی ورک سره چې د سره غوړه د کمرې کې دی خدای باندې دی لای روانه کې خدای مې ځای نه واسو کې خدای دې خطا ما کې نو سې په تو د خپل قدمونو خپل خوغه ما کې کدان د خپل په لیکې بدل کې مولا سې خدای دې ژوندانه دې دای د ته د خدای چې دې موږ سره تو ته کومک در کې دی خدای دې ابوت کې خدای دې راز اپور قبول کې مولا سې دوستانو تاسو دې خبر خبرې ورېدلې واقعا چې څوک ډېر محتاج نه وي ډېر مجبور نه وي هغه د بل په دار کې درېدل هغه د بل چاته د محتاجۍ لوس غزوال زموږ ته سي پښتنې ایماني غیرت دا نه مني چې یو څوک دې چا په دروازه کې ودرېږي یو څوک ته دې چاته د محتاجۍ لوس وغزوي خو کله هم چې انسان تکلیف روشی مصیبت روشی غم روشی بیا سړی دیت مجبوریږي چې هغه بل مسلمان ته د مرستې د کومک او د همکارۍ لوس وغځوي د دې خور هم څو کله مخکې خوان شهید شوه دی نه معلومه کسونه هیڅ معلومات یې نه کېږي هغې نور ورونه هم نشته بس وړه خلخونه وړه وړکې جلکۍ یې ورپوتې دي یو داسې ورور سره اوسېږي چې هغه ورور یې معیوب دی اور باندې سوی دی چېرته اشپزي کور یې کوله اشپاز وو ګاز فټنګوالی دی هغې سوی دی کور بور نه وتلی دی تقریبا ورونه دا کوټه کې چې د مونږ نوس یو درې متره او سورم نه لري دا کوټه کې دی بس هغه شپې ورځې مرګ تسبوکې وي واقعا ډېر دردلې خلک دي ځورېدلې خلک دي ورونو نور هم د دینم ډیر مظلوم خلق شته هر ورځ موږ په دروازو کې یو نفر خو دریږي چې یو غریب کسی دی هغه نه ډیر سخت بد حالت کې وي چې بل غریب کسی هغه دی هغه نه په ډیر بد حالت کې وي نو ورونو موږ ته سیدا لګ لګ کوماک بو ایدوی د پر ډیر کوماک جوړ شي دا موږ سره یو ورور ببری جی په نوم سره 15000 روپۍ د زکوته روکړی وي هم دغه به وزل خلکو ته مظلوم خلکو ته مې ورسولې نو ان شاء الله العزیز چې تاسو زموږ سره په هر برخه کې ورونو کوم ماخ کړل شي زکوت فرضي زکوت وي نفلي صدقه وي په همدې شمیره باندې تاسو مونږ ته زنګ ووایي ان شاء الله تاسو کومک تاسو مرستا تاسو هم قریب تاسو د تلویزیون لري ویني ام داسې خلکو ته بو به وزل خلکو ته مظلوم خلکو ته ان شاء الله مونږ خپل وخت باندې رسو د دې خبرونه د کمرې په برخه کې هم د شفیع الله یوسف زینه مننه کوم او د ایډیټ په برخه کې هم د محبوب وقار صاحب نه مننه کوم چې په ډېر ښه انداز باندې په ښکلي انداز باندې د تاسو په خدمت کې د خبرونه جوړوي او ډېر ژړکون کې هغه ژړار وستون کې هغه نتیا کلمونه یا ترنې یا اشعار چ واقعیا خلک هغه غزلونه کتیګه هم وی هغه نرموي تاسو په خدمت کې هغه هم بروبې د تدام الله تعالی اجر نویر کی هغه خلک ته هم الله تعالی اجر نویر کی چې زموږ سره د دې خبرونه په جوړیدا کې کومه اخري او اخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین گرن آخر دد انسان زڑ گئے لامی دی پوت مات درمان زڑ گئے وگرن آخر دد انسان زڑ گئے لامی دی پوت مات درمان زڑ گئے شل از غم زین نا توان زڑ گئے
لامی دی پتما درمان زڑ گئے نور البرداش قساوت لیدا نور البرداش قساوت لیدا شول ڈیر فراق فراق تمام زڑ گئے لامی دی پتما درمان